د قرآن کریم د ترجمې یوسل او نولسم درس د النساء سورت او نهشتم آیات. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. اللہ تعالی فرمائی یا ایها الذین، اے هاغو خلقو، آمنو چی ایمان راوڑے دے، یعنی اے مؤمنانو، لا تأکلو تاسو مخری، اموالکم مالون استاسو، یعنی د یو بل مالونا، بینکم پخپلو منځونو کی، بالباطلی پنا حق سرا، یعنی پناروا سرا یو د بل مال مخوری، الا مگر پرته د آغو مالونو نه، ان چی تکونا وی آغا مال، تجارتن د تجارت، عن ترادوین پرزا او خوخا، منکم دستاسو، ولا تقتلو او تاسو موجنی، انفسکم خپل زانونا، یعنی یو بل موجنی، انا بیشکا اللہ اللہ تعالی، کانا دے بکم پتاسو باندی، رحیما دیر زیات مہربان. او فرمائی ومن او څوک، یفعل چی اغا کوی، ذالکا دا پناروا سر یو د بل مال خوڑل او یو بل وجل، عدوانا پسرکشی او تیری، وظلما او پظلم، فسوفا نزربا نسلیه منگ داخل کو آغا، نارن اورتا، وکانا او دے، ذالکا دا کار، یعنی دا اورتا داخل اول، علی اللہ اللہ تعالی تا، یسیرا دیر آسان. او فرمائی ان که تجتنبو تاسو زانونا وساتی، کبائر د غټ گناهونونا، ما آغا گناهونا، تنهاونا چی تاسو منکیگئی، عنہو د اغو گناهونونا، نکفر نو منگ بلریکو، عنکم ستاسونا، سیئاتکم ستاسو واڑ گناهونا، وندخلکم او منگ با داخل کو تاسو، مدخلن کریما دیر د عزت زائتا. او فرمائی ولا تتمنو او تاسو ارمان مکوی، خواہش مکوی، ما د آغشی، فضلا چی غورکڑی دی، بہتر کڑی دی، اللہ اللہ تعالی، بیہی پا غشی باندی، بعدکم زین استاسو، علی بعدن پا زینو نور باندی، یعنی پا دیکی دا اللہ تعالی حکمت تے، چی انسانان چی
چې انسانان یو د بل څخه مختلف پیدا کړي دي، څوک پاچا، څوک ګدا، څوک ښایسته، څوک بدرنګ، څوک قوي او څوک کمزوری، څوک مالدار، څوک غریب. نو تاسو داسې مه کوئ چې د چا بنګله وګورئ نو وایئ چې کشکې چې دا بنګله زما هم وه. یعنی د بل چا د شیانو ارمان مه کوئ. که د چا ښه موټر وګورئ نو وایئ چې کاشکې چې دا موټر زما و. که کوم پهلوان وګورئ نو وایئ چې کاشکې زه هم داسې پهلوان وم. که د ځان نه څوک ښایسته وګورئ نو وایئ چې کاشکې زه هم داسې ښایسته وم. هر څوک باید د الله تعالی په جوړ شوي تقدیر صبر وکړي. للرجال د سړیو دپاره نصیب برخه ده مما د هغو اعمالو اکتسبو چې هغوی کړي دي. وللنساء او د ښځو دپاره نصیب برخه ده مما د هغو اعمالو اکتسبنا چې دوی کړي دي. یعنی د هر چا دپاره د خپلو اعمالو بدل ورکول کیږي. واسألو او تاسو غواړئ الله د الله تعالی نه من فضله د هغه جل جلاله فضل یعنی مهربانی. مطلب دا چې هر شی د الله تعالی څخه غواړئ، ځکه چې د عزت او ذلت ورکوونکی او اخیستونکی الله تعالی دی. ان الله بشک الله تعالی کان دی بكل شیء په هر شي باندې علیما ښه عالم. او فرمای ولکل او د هر یو سړي او ښځې دپاره جعلنا مقرر کړي دي مونږ موالیه وارثان، یعنی چې میراث واخلي. مما د هغه مال نه ترکه چې پریښي وي الوالدانی مور او پلار، والاقربون او نږدې خپلوانو، والذین او هغه خلک عقدت ایمانکم چې د هغو سره ستاسو معاهده او تړون شوی وي. یعنی یا مو څوک په ورورولۍ نیولی دی، یا مو څوک په زویوالۍ یا څوک په لورتوب تاسو نیولی وي. یعنی نسبی او حقیقي ورور، زوی او لور مو نه وي. فآتو نو ورکئ هم دوی ته نصیبهم برخه د دوی په خپل ژوند کې. یعنی دا د خولې ورونه، خورګانې او لورګانې ستاسو په میراث کې حق نه لري. نو که څه احسان کول ورسره غواړئ نو په خپل ژوند کې ورسره وکئ او یا ورته وصیت وکئ. خو ستاسو د مرګ نه وروسته ستاسو د میراث حقدار صرف هغه خلک دي چاته چې د الله تعالی قانون ورکوي. باید ذکر شي چې سړی د درېیمې حصې مال څخه د زیات وصیت حق نه لري. ان الله یعنی مطلب څوک چې مړ کیږي
هغه صرف د درېیمې حصې مال پورې وصیت کولی شي، د دې نه زیات نشي کولی. ان الله بشک الله تعالی کان دی علی کل شیء په هر شي باندې شهیده شاهد. وصلی الله تعالی على خیر خلقه محمد و آله و اصحابه اجمعین.